الله رب العزت د انسان له مهلت ورکوي او که چېرته الله موږ په دغه ټیم رانیوی که نه لکه څنګه چې الله قرآن کې څو ځایونو کې دا خبره کړې ده ولو یؤاخذ الله الناس بما کسبوا که چېرته الله دا خلک سم دس رانیوی که نه په دې ګناهونو باندې په دې ځمکه باندې به یو زنده سری نه وی پاتې شوی ټول به الله ختم کړی خو د الله رب العزت یو رحم دا دی چې هغه مهلت ورکوي زه خیر دی توبه وباسه زه خیر دی واپس شه زه خیر دی واپس شه او خیر دی واپس شه او دا دعوت الله تعالی وخت په وخت درکوي چې واپس شه بلکې الله رب العزت قرآن کریم کې عام اعلان کړی دی الله سوی سورة الزمر کې قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم اے پیغمبر او اے زما هغه بندگانو ته چې ځانونو سره زیاتې کړې دي ځانونو سره زیاتې د الله په نافرمانۍ سره کړې دي په ګناهونو سره لا تقنطوا من رحمة الله د الله د رحمت نه مه امید کېږي إن الله يغفر الذنوب جميعا الله ګناهونه ټول بخي خو دلته دا خبره یاده کړه چې الله ګوره ګناهونه داسې نه بخي چې ما ورته وقفه وقفه باندې اچولي الله به زموږ ګناهونه وبخي واړه ګناهونه دا د عباداتو د لاسه الله بخي هغه هم چې سړی دیندار عبادتونه ډېر کوي الله ورته دا واړه ګناهونه بخي خو دا غټ ګناهونه دا بغیر د توبې نه معاف کېږي او زه خو وایم چې دې ګناهونو ته مونږ وګورو د کوم کې چې مونږ اخته یو نو واړه به پکې لږې غټ ګناهونه به ډېري که نه که نه صفا یې ټول دي چې غلي ناست تاسو نه ګناه نه کېږي زه کوم چې غټ به پکې ډېري یعنې زه به درته ظاهري ګناهونه شمار کړم ظاهري نور خو ما ته پته نشته هر انسان د خپل ځان نه ښه خبر دی دروغ ویل غټه ګناه ده دوکه ورکول غټه ګناه ده حرام خوراک غټه ګناه ده فحاشۍ ته کته غټه ګناه ده فحاشي کول غټه ګناه ده ګیره خریل غټه ګناه ده پنسې د ګیټو نه کته ساتل غټه ګناه ده ظلم کول غټه ګناه ده مونځ قصدن عمدن ناوخته کول غټه ګناه ده یا یې نه کول والعیاذ بالله چې همیشه داسې سړی کفر ته وځي او داسې پسې بیا ځه یعنې دا خو ته هغه ګناهونه چې کوم یعنې ظاهري مونږ لیدلي دي یا ښکاره دي مونږ ته نور خو هغه خو الله خبر دی که چېرته یو سړی دا وایي چې یاره د آیت کې خو الله ویلي دي چې الله د ټولو خلکو ګناهونه بخي یا الله ټول ګناهونه بخي دا الله بخي چې ته خو الله ته واپس شي که نه ته خو چې ته یو ورځ الله ته عاجزي ښکاره کړې یو ورځ وژاړه الله ته که نه زه تاسو نه دا سوال کوم او ځان له جواب ورکړه تا کله ژړلي دي الله ته چې زما ګناهونه وبخ کله ته الله ته فریاد کړی